شیر محمد عباس تنگزه وای د ډیورن فرضی کرخی د رامنتکی دو پر محل پاکستان هیچ شتون نه درلود. د بهرنی چار وزارت سیاسی مرسیال شیر محمد عباس تنگزی د ډیورن فرضی کرخی په تړاو د پاکستانی چارواکو د اداو په حق رسنیو ته وایي چې دغه کرخه په پاکستان پورې هیڅ اړه نه لري. ښاغلی ستانکزی وایي چې د ډیورن فرضي کرخه د وخت له انګریزانو څخه پاتې یوه کشاله ده. شیر محمد عباس ستانکزی وایي ډیورن یوه فرضي کرخه ده او دا زموږ او پاکستان ترمنځ ستونزه نه ده. دا هغه ستونزه ده چې د وخت انګریزانو دغه کرخه له عبدالرحمن خان سره د یوې هوکړې پر بنسټ تیره کړي. پاکستانی چارواکي چې په دې حق له هر څه وایي د منلو نه دي د دې لپاره چې دا په هغوی پورې اړه نه لري. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال همدارنګه د خپلو خبرو په یوې برخه کې ټینګار کوي چې د دغې کرخې د رامنځته کېدو پر مهال د نړۍ په نقشه کې د پاکستان په نوم هیڅ هیواد شتون نه درلود. شیر محمد عباس تنگزی څرګندوي کله چې د ډیورن فرضي کرخه تیره شو پاکستان هلته شتون نه درلود. 50 کاله وروسته هلته پاکستان رامنځته شو. پاکستان د ډیورن پرتله کوچنی دی. خو پښتانه راله چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د رامنځته شوي ستونزې د حل لپاره باید څه وشي. د سیاسي چارو شنونکی فهیم چکری په دې هکله وایي په دې هکله د افغانستان او د هندوستان د بهرنیو چارو وزیر ترمنځ یوه پریکړه وشوه او لنډمهالې وه. هیله ده چې ملګري ملتونه دغه پریکړه په پام کې ونیسي او ملتونو ته دا چانس ورکړي چې د دواړو لورو خلکو چې هر څه پریکړه وکړه همغه پریکړه دې وروستۍ شي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د پاکستان د لنډمهالې حکومت لومړي وزیر له رسنیو سره په ځانګړي مرکه کې ډیورن کرخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ نړیواله پوله بللې وه، خو اسلامي امارت د نوموړي دا خبره رد کړې ده.